سلامونه ملګرو، زه هم دیدار یوسفزی او د صحت په حواله په دې نننۍ ویډیو کې به تاسو سره خبرې کوم د وایرل هپاتایټس ا په حواله، د عام زیړي په حواله، چې د دې علامات څه دي، د دې وجوهات څه کېدای شي، د دې نه موږ بچ کېدای څنګه شو، او بیا د دې علاج څه پکار دی. کله چې موږ د هپاتایټس نوم اخلو، نو هپاتایټس اصل کې د لیور انفلامیشن دی، یا د ینې کوم پړسوب چې کېږي یا سوزش چې کېږي، دغه ته موږ هپاتایټس وایو. او کله چې دې وایرس ته وجه نه وشي، نو موږ دې ته وایو وایرل هپاتایټس ا. د دې د خورېدو ذریعه چې دي، هغه دوه دي، یو د خوراک په ذریعه، بل د اوبو په ذریعه. که زموږ خوراک صفا نه، نو په هغې باندې دا خپرېږي، وجود ته داخلیږي، او که اوبه مو صفا نه، نو په هغې ذریعه باندې هم د وجود ته داخل شي او په اینه باندې اثر انداز شي. علامات چې کوم د دې وینو علامات، خو په ډېرو کسانو کې چې چا قوت مدافعت ښه، نو په هغو کې د دې علامات ظاهریږي هم نه، خو کوئی علامات ظاهریږي په داسې کسانو کې، نو هغه بیا هم تقریبا هفته دوه یا د میاشت پورې اخیستی شي. د هغې نه پس په دې کې شروع شي د ګیډې درد، وچ درد شروع شي، دغه راتلی شي، دې سره د الټۍ کېده، زړه یې شیدل او لږه ختمېدل، نری تبه راتله، او د دې سره چې دی نو سترګې زیړېدل، وجود زیړېدل، خصوصا سترګې چې کوم دي، او د تشو د ډکو متیازو رنګ بدلېدل، دا لکه د دې عمومي علامات دي. د دې بچاو چې کوم دی، نو د دې لپاره لکه خپل ویکسین اویلیبل دی، هغه روټین ویکسین چې کوم ماشومان ته کیږي، د یو کال په عمر کې کیږي، یو ډوز یو خوراک ورکی، او بیا شپږ میاشتې پس د بوستر ډوز یا دویم خوراکی. خو کم ماشومان چې لکه هغو بین الاقوامي سفر باندې ځي، نو او که عمر یې د کال نه کم هم وي، د پنځو میاشتو نه د یولسو پورې، نو پکار ده چې هغو ته هم ویکسینیشن وشي. یا لویو کو نه یې کړي، نو په هر عمر کې ویکسینیشن د دې کېدای شي پکار ده چې وشي. بیا علاج د پاره کې، علاج چې کوم دی، نو د دې علاج څه خاص د دې علاج نشته. د دې علاج هم دا ده چې کور کې آرام وکړي او ښه خوراک وکړي، او د دې سره فلوئډ انټیک چې څه ته وایو موږ، مایا یا دغه پی به ورته ووایو، پی او فروټ جوس چې کوم دی، د دغه استعمال پکار ده چې زیاتو نه زیات وکړي، چې مدافعات زیات شي. خو د دوانو استعمال به بالکل نه کوي، ځکه چې دا انفلامیشن د لیور زموږ اینه چې کومه ده، نو دا د فلټریشن کار کوي، او آلریډي هغه انفلیم دي، او په هغې باندې زور راځي. نو دوانې که انټیبایوټیک دي، کامې دوانې دي، نو کوشش دی کوي چې لکه دغه دوانې دي نه استعمالې. وس راځم خبره کومه، لکه د دې موډ آف ترانسمیشن، یا لکه د خپرېدو ذریعه چې کومه ده، ما خبره وکړه. کنټامینیټډ فوډ، کم داسې خوراک چې موږ اخلو، په کاره سبزیانې موږ ښې وینځو، فروټ کو موږ استعمالو چې وینځو، او بیا هغه ښه پخې شي. یا که به هر موږ خوراک کوو، نو په کاره چې په داسې ځای کې خوراک وشي چې موږ پوه یو چې یاره دلته د صفائی بهترین انتظام دی، او کم کسان چې دي دا هینډل کوي، دا هر سره دا کار کوي، نو هغو کې دا وایرس نشته، یا هغو هم د صفائی ډېر زیات خیال ساتي. د اوبو خبره ډېره ضروري ده، خصوصا زموږ په ټولنه کې هر سړی چې کور جوړوي، نو هغه کوشش دا کوي چې یاره ځان له پکې یو کوهې هم وباسم، د کوی سره هغو سیپټیک ټینک هم جوړی، سیپټیک ټینک یا فلش ټینک چې کوم دی، نو په دې کې فاصله چې پکار ده، هغه 50 فوټه کم از کم فاصله پکار ده، د سیپټیک ټینک، فلش ټینک او د کوهی په منځ کې. دا خبره بیا زه کوم چې کم از کم 50 فوټه فاصله پکار ده، چې دغه کوهی ستاسو کنټامینیټ کیږي نه، یا د دې نه ورته سفوزلې وغیره یا څه نور جراثیم وغیره نه ځي. د هغې وجه دا ده چې یوازې دا وایرل هپاتایټس ای نه دی، خو د دې سره چې لکه زمونږ د معدې یا د کولمو نور جراثیم دي، بکټیریا دي، لکه ایکولای ده، سلمونیلا وغیره ده، دا ورته هم ترانسفر کیږي، او د دې سره سره څومره چې کیمیکلز نو هغه هم وجود ته ځي، او بیا په خپل وخت باندې کله چې وجود کمزوری شي، نو په هغې اثر انداز کیږي او ډېرې بیماری جوړوي مونږ. او بل خبره دا هم ده چې کله سیپټیک ټینک یا فلش ټینک جوړیږي، داسې کسان مې هم لیدلی دي چې هغو د هغه دیوال نه هم نه سیمټی کوي، په کار چې دغه د هغه سیمنټډ شي، او هغه د اوبه چې کم، یا د دې دا فضلات چې کم دي، هغه چې په ځمکه کې جذب کیږي، په کار چې د هغې نه دا منع شي، ځکه چې دغه بیا د کوهي ته ځان رسوي. کوهی یا د بور یا د لاسو کوهی، خو بور کوهی په دې ښیي چې پای کې لا بیا هم پیپونه دن نه وي، نو د کنټامینیشن دغه لوکوټې کمی، او د لاسو کوهی چې کمی، نو اول خو په هغې کې هیڅ هم نه کولا، کوهی د هغې نه لاو کو زیات هم شي، نو بنګړي ورته کوس کی،
او خو غم دونه روک تام نشي کوله درامنه کوله نشي نو د خبره ته خصوصي خیال پکار دی چې کله هم کوه کور کې جوړوي نو سپټیک ټانک یا فلش ټانک دا غنه 50 فوټا لره پکار دی د دې سره سره زبر دا هم تجویز ورکوم چې کال په کال د خامخا د ګوید او ټیسټ کیږي چې هغه کې داسې سره دغه خونښته دی دا جراثیم خونښته چې د سیادت د پاره نه دی خو د دې کلورین بیا کلورینیشن کیږي کلورین پزریه باندې کوم کسان چې پویږي یا کوم چې د ایکسپرت هینو هغه په کلورین باندې د کنټامینیشن لرکې کلورینیشن دغه ټول عمل ته وای نو په کار د کلورین ټیسټ هم کیږي نو په کار چې دا کسانو سره رابطه وکړي چې څوک چې په دې پویږي چې کلورینیشن کیږي او کال په کال د دې او بو ټیسټ کیږي چې دغه کیمیاوي سیزونه چې کم دی یا کم جراثیم چې کم دی چې هغه ستاسو وجود ته نزي د دین علاوه کوم کسان چې کوی نشي وسته یا د کوی لاس نه رسی یا س نور سزری نو هغه بیا په کلو کې ماده لیدلې دي چې د یو خاص چینین او برازي او هغه په پیپونو کې کورونو تر رسی نو د هغه چینې هم کنټامینیشن دغه په کار دی چې لکه هغه کنټامینیټډ نه په هغه کې س دغه نه جراثیم نه بیا د دې سره سره چې کوم پیپونه راځي نو هغه ځې پزې شلې دلی ځې پزې ماتي اکثر د زمکه په سر باندې زی او یا که زمکه کې دن نه هم نه زیات نه زیات یو انچ بدن نه هغه په اکثر مالی دلی دي چې هغه تړلې شوی په ربړونو باندې په تسمو باندې هغه تړلې یا په چیرړو په دغه تړلې نو هغه چې د هغه کنټامینیشن یا د هغه زمکه نه چې کوم جراثیمي هغه راکاږي خصوصا چې کله باران نه وشو دا دغه جوړ شي یا د زمونږ د ځناور چې په دې لارو باندې زی دو فضلې په هغه ځای کې دغه کیږي جذب کیږي او هغه دی اوبو ته ځي نو کوشش دا پکار دی چې پیپون اول په ځمکو کې خخ کی او کم ځای کې چې داسې جاینټ یا د دې جوړونه نه چې هغه په صحیح طریقه باندې د هغه مرمت وشي او کور ته کوبه کمې راځي نو بیا هم د چا شک نو پکار دی چې هغه اوبو دغه کیږي دا خټ کولای کیږي او دینه د جراثیم ختمیږي د دې نه علاوه کوم ملګری لکه بهر څوک وبس کې نه داسې نو هغه لوم پکار چې د بوتل وغه وبس کې او ځان محفوظ ساتي نو دا لکه ډېر اهم خبرې زمونږ په ټولنه کې چې څنګه دا جراثیم خوريږي د دې نفس په ځپه هپټایټس بی او سی باندې هم خبرې کوم چې هغه څنګه خوريږي دا غي علامات څه دا غي موږ څنګه بچ کېدې شو د نور ویډیوګانو د پاره د ما سره اوسې د ټولو ملګرو جهان